اميده بيبي ما د کابل ولایت اوسیدونکو او د وطنوالو نه هیله دا ده چې د پیسو په ساتنه کې د ښه طریقې نه استفاده وکړي، پیسې په بکسه کې وساتي، خطونه پې ونه کړي، ماشومانو ته یې ورکوي، نو هغه غوړ نه شي، ځکه چې افغانۍ زموږ ملي هویت دی.